السلام علیکم سټوډنټس امید لرم چې تاسو به ښه یې روغ جوړ به یې او زموږ سره به د کیمسټرۍ په زده کړه کې پوره شامل یې که تاسو دې ټاپک ته وګورئ نو ټاپک موږ ته وایي چې کلکولیشنز انوالوینګ گیسز دا کتاب پورې کړی دی چې کلکولیشنز انوالوینګ گیسز خو که دا ټاپک تاسو داسې ولیکئ چې د سټایکومټري اف گیسز نو دا به ډېر ښه ټایټل وی دی ټاپک بهرحال کتاب نه دی لیکلی خو تاسو ته مې ویل چې د دې ټاپک مقصد څه شی دی د سټایکومټري اف گیسز آیا د سټایکومټري اف گیسز د لیکوډز او د سالډ نه بدل ده نو هیڅ د یېرې خبره نشته دی بدل نه ده صرف یو ډفرنس دی هغه دا دی چې چېرته هم په سټایکومټري کې گیسز انوالو شي یعنې گیسز د کیمیکل ریاکشن حصه وي یا چېرته یو ریاکټنټ وي یا چېرته یو پراډکټ وي یا کیدای شي ټول ریاکټنټس او ټول پراډکټس گیسز وي که چېرته گیسز په ریاکشن کې انوالو وي نو بیا به تاسو یو کار ډفرنټ کوئ او هغه دا دی چې د گیسز ماس به نه میجر کوئ د ماس په ځای باندې به تاسو څه شی میجر کوئ والوم اف ګیسز میجر کوئ دا موږ داسې ولې کوو دا ځکه کوو چې د ګیسز ماسونه معلومول بای وینګ دا ګران کار دی په مقابله د والوم معلومول د ګیسز دپاره اسان وي ماس معلومول یعنې ګیسونه تلل دا ګران کار دی ټولې خبرې زه دلته لیکم چې ستاسو کتاب هم داسې سټارټ اخیستی دی وایي چې هر ځای کې دا مزې نه وي ناٹ آل کیمیکل ریاکشنز involve liquids and solids په هر یو کیمیکل ریاکشن کې یعنی ټول عمر په ریاکشن کې liquids and solids زمونږ reactants or products نه وي there are many reactions which involve gases is reactants and products remember جسکی بل کاشن علی صحیح ضرورت وای مشه داسې والے دا remember چې کله زمونږ سره solids or liquids څه شی وي solids or liquids یاد ساتئ د دې لپاره easy to measure their masses د دیو ماسونه چې کوم دی معلومول دا څه ګران کار نه دی خو خبره چې کله د ګیسز راشي د څه شي راشي د ګیسز خبره راشي نو یاد ساتئ فار ګیسز چې کوم دی اټ از ډیفیکلټ مې زه ته وایم چې ولې ګران وي صحیح ده اټ از ډیفیکلټ ټو میجر دیر ماسز د دیو ماسونه معلومولو ګران دي زه هم پرې پوه کوم چې ولې دین میجرینګ دیر والومز د دې لپاره آسان کار دی چې څه معلوم کا والومز معلوم کا نو ماس به نه معلوموي والوم بدلته به ماس معلومو والوم معلومولو ته ضرورت نشته والوم معلومول زموږ مجبوري ده دلته لګیسز لپاره ځکه چې د دې ماسونه یعنی د دې وینګ چې کوم دی اصل کې خبره څه شي ده وینګ اف ګیسز از ډیفیکلټ ګیسونه وزن کول وینګ اف ګیسز ماس لپاره به موږ دا وزن کوو کنه نو وینګ دا وزن کول څه شي دی دا ګران دی وینګ اف ګیسز از ډیفیکلټ ولې ډیفیکلټ دی زه تاسو ته یو آسان مثال در کوم لیټ سپوز دا زه چې په کوم روم کې ولاړ یم دا ټول روم د نایټروجن ګیس نه ډک دی صحیح ده اټس ا بیګ روم ما ته څوک وایي چې دې روم کې نایټروجن ګیس څومره دی نو زما یو اپروچ خو دا کېدلی شي چې زه د ماس معلوم کړم د ماس دپاره به زه څه کوم دوه طریقې دي یو خو ویری سټوپډ وی دا چې دا ټول روم ما ته د دیوالونو وزن معلوم وي او دا ټول روم به سم سره د نایټروجن ګیس او د تلې د پاسه کې د موبیت د دیوالونو او د چې کوم مټیریل استعمال شوی دی وزن ماینس کم نو بیا به زه هم چې دا د ګیس ماس دی نو تاسو وکتل څومره ګران کار دی یو بل طریقه هم کېدلی شي دلته چې څومره نایټروجن ګیس دی ته ویکیوم پمپ ولګوم او کمپریسر هم ورته ولګوم یو وړوکی سلنډر ته راټول کړم تاسو ګورئ څومره ټیډیس کار دی څومره ګران کار مې وکړو ویکیوم پمپ راوړل دا ټول ګیس راټولول بیا کمپریس کول یو سلنډر ته ځکه دومره غټ سلنډر خو نشم پیدا کولی دومره غټ سلنډر چې دی واغستو دومره غټ بیلنس به ولې چېرته ګورئ نو کار ګران دی اسانه طریقه راته وښیم اسانه دا ده چې د کمرې ډایمنشنز معلوم کا لینث یې څومره دی هایټ یې څومره دی ویډث یې څومره دی دې له زره ورکاست نو ته په اسانۍ سره جسٹ بائی یوز اف میتھس اینڈ یوزینګ دیز ډایمنشنز ته کولی شي چې په اسانۍ باندې بغیر د څه بیلنس ته استعمالولو بغیر د کمپریس کولو ته د ګیس والوم ښه په اسانۍ سره معلومولی شي آی هوپ چې دا مثال به ستاسو خوښ شوی هم وي او په دې مسله باندې به هم پوه شوي یاستئ کلیر شوي یاستئ نو د ګیسونو لپاره موږ څه کوو ماسونه نه معلومو د ګیسونو لپاره موږ اسانه طریقه دا چې والوم یې معلوم کړو نو خبره خو کلیر شو خبره کلیر شوله چې د ګیسونو لپاره آسان کار څه دی ماسونه معلومول نه دي بلکې آسان کار والوم معلومول دي نو مسله څه ده اوس دې کې مسله ده آسان کار ته خو موږ لاړو خو آسان کار سره مخکې یو مسله ده مسله دا ده چې زه خو سټایکومټري کوم
زه خو هر یو شی لینک کوم د نمبر اف مول سره او د نمبر اف پارټیکل سره. دلته خو ماته لینک معلوم دی، دلته خو ما سره فارموله شته دی چې n is equal to m by m. دا فارموله مونږ ویلې ده given mass divided by molar mass. نو که ماته یو شی ماس معلومي او پته راته چې دا شی څوک دی نو دغه مولر ماس به راته معلومي، زه ډایرکټ ویلی شم چې نمبر اف مولز یې څومره دي. دلته که زه دا ماس دلته زه سکیپ کوم، زه وایم چې ماس ماله ښه نه دی، نو چې ماس ښه نه دی زه به څه استعمالوم؟ والوم به استعمالوم دلته. نو آیا د والومو او د ماس سوري د والوم او د نمبر اف پارټیکلز یا نمبر اف مولز په خپل منځ کې څه تعلق دی؟ دا تعلق مونږ ته پکار دی، دا تعلق مونږ ته پکار دی. دا تعلق به مونږ له څوک راکوي؟ نو دې ځای کې دا خپل کنسټرین ولیکئ. دې ځای کې زموږ یو مجبوري ده، کنسټرین مجبورۍ ته وایي کنسټرین. دې ځای کې زموږ مجبوري ده او دغه مجبورۍ سلوشن چې نه راغلی نو زموږ دا ایفرټ به بیا یوزلیس وي. کنسټرین څه دی؟ وی نیډ، مونږ ته ضرورت دی، وی نیډ relationship between volume څنګه چې مونږه ماس ریلیټ کوو د نمبر اف پارټیکل سره. فارموله زموږ سره شته دی که نه؟ دلته مونږ ته فارمولې ته ضرورت ده between volume and number of moles or number of particles. چې مول د ته پته ولګېده خو نمبر اف پارټیکلز ډایرکټلی پته ولګېده نمبر اف پارټیکلز. دا زمونږ یو کنسټرین دی، دا زمونږ څه شی ده؟ یو مجبوري ده. آیا د دې مجبورۍ زمونږ سره څه سلوشن شته دی؟ نو دې ځای کې به مونږ د هیلپ غږ کوو چې هیلپ می. نو څوک به راته آواز راکوي؟ ایوګیډ رولا به راله آواز راکوي چې یارېږم زه در سره یم. صحیح ده؟ نو فار دس د دې دپاره دا خو زمونږ اسانتیا وه، اسانتیا کې مشکل رالی او د مشکل حل څه شی دی؟ دې دپاره به مونږ ځو ایوګیډروس لا ته. فار دس ریلیشنشپ، دا کوم ریلیشنشپ چې مونږ ته ضرورت دی، فار دس ریلیشنشپ بټوین وی اینڈ این وی کنسلټ، مونږ رابطه کوو، مونږ هیلپ ولو، وی کنسلټ ایوګیډروس لا. د چا نه هیلپ ولو؟ ایوګیډروس لا نه. ایوګیډرو لا مونږ ته څه وایي؟ اوس به پرې پوه شئ. صحیح ده؟ نو ایوګیډرو لا سټیټمنټ ته راځم، دلته تاسو ته دې سټیټمنټ لیکم. ایوګیډرو لا مونږ ته څه وایي؟ مونږ ته وایي چې at the same temperature and pressure equal volumes of all gases. په ګیس څه پابندي نشته چې کوم یو ولې سپکلې درونلې دغه څه پکې نشته دی. صحیح؟ خو ټمپریچر او پریشر یې سیم دی، والوم یې سیم دی. والوم اف equal volume of all gases contain equal number یا same number equal number of particles. دا یې موږ ته تعلق راکړو. صحیح ده؟ خو داسې کوالټیټیو تعلق یې راکړو، کوانټیټیټیو دپاره به بیا ایکسپریمنټ ته ځو. نو ده موږ ته ساده خبره وکړه، ده موږ ته دا خبره وکړه چې والوم سیم دی. والوم څه شی دی؟ سیم دی. فرض که زه یو شانته داسې سکویر ځلمه دلته، یو دا شو یو دا شو، که یو شان نیم تاسو وایي چې دا تقریبا یو عمره دي. صحیح ده؟ لږ فرق به پکې ځکه چې آی ایم ناټ یوزینګ اني سکیل. ټیک ده؟ یو دا شو یو دا شو یو دا شو، ما درې واغسته، تاسو څلور پنځم اخیستلی شئ، ښه؟ خو یو عمره دي. صحیح؟ دې کې ګیسونه بدل بند کوي. صحیح ده؟ دلته څوک ګیس دی؟ فرض کړه هایډروجن ګیس دی، دلته زما سره نایټروجن ګیس دی، او دلته زما سره میتین ګیس. یو شانته والوم مې راټول واغسته. والوم مې راټول څه واغسته؟ یعنی VH2 is equal to VN2 is equal to VCH4. والوم یې سیم دی. دغه شانته پریشر یې سیم دی. پریشر به تاسو څنګه پته لګي؟ دلته یو میټر لګېدلی وي، دلته څه شی ورته لګېدلی وي؟ دا فرض کړئ یو سلنډر دی، نو دې ځای ته ورته ولګوئ. دلته داسې یو واچ غړۍ ورته لګېدلي داسې، دا موږ ته څه شی ښیي؟ پي ښیي. داسې یو تاسو به کتلي سلنډر د پاسه یو ریګولیټر لګېدلی داسې. فرض کړه پریشر دلته ښیي، نو پریشر هم د ټولو څه شی دی؟ سیم دی. زه ته لکه نو دا ښیي چې دا پریشر یعنې دا د بار نه پریشر مونږ یادو نه، دا په دې والوم باندې دا دومره پریشر پروډیوس کوي، دومره پریشر دا پروډیوس کوي، دومره پریشر دا دومره دا. نو دا پی چې کوم دی دا پی مونږ ته ریپرزینټ کوي. دا موږ ته څه ریپرزینټ کوي؟ پی. نو PH2 چې کوم دی دا برابر دی د PN2. پریشر زم سیم دی، په سیم پریشر باندې دی. او PCH4 دغه شان ټمپریچر ټول په یو شان روم کې پراته دي، ټولو ته ټمپریچر یو شان پرووایډ دی. نو TH2 چې کوم دی دا برابر دی د TN2 او دا برابر دی د
CH4 چې کله دا حالات ایکول والومز دي پریشر هم د ټولو سیم دی ټمپریچر هم د ټولو سیم دی په یو شان ته ډیل کې څه تمیز څه ډسکریمینیشن څه فرق پکې نه کې د حالاتو په لحاظ سره نو ته په پټو سترګو دا لا موږ ته څه وایي ته په پټو سترګو ویلی شي چې دلته به څه شی وي نمبر اف پارټیکلز به هم سیم وي چې نمبر اف پارټیکلز یې سیم شو نو نمبر اف مولز یې هم سیم شو صحیح ده نو دا د لاست سټیټمنټ دا دی نو دا لا بیا وایي چې NH2 چې کوم دی دا به ډیفینیټلی برابر وي د N2 او دغه شانته د NCH4 نو دې لا په سټیټمنټ باندې ځان پوهه کوي او د دې نه موږ سره دا ریلیشنشپ راوځي چې کوم موږ ته ضرورت دی چې د والوم او د نمبر اف پارټیکلز یا نمبر اف مولز په منځ کې څنګه ریلیشنشپ شته دی څنګه چې زموږ سره د ماس او د نمبر اف مولز یا د نمبر اف پارټیکلز ترمنځ ریلیشنشپ شته دی که تاسو څوک یاد کړئ چې 18 ګرام اوبه دي نو تاسو ډیفینیټلی پته لګي چې دا یو مول اوبه یادوي او دا هم درته پته لګي چې دا 6.023 into 10⁻23 مالیکول زیاتې دي اوبو دغه شان ته یو ریلیشنشپ موږ ته پکار دی چې موږ تاسو کوی چې دومره والوم او زما ذهن ته ډایرکټ راشي چې دا دومره مول زیات او دومره پارټیکل زیات دی دا ریلیشنشپ موږ ته پکار دی دا ریلیشنشپ موږ ته کوم ځای نه راوباسو د ایوګاډروز لا نه ایوګاډروز لا څه وایي هغه دا وایي چې ایٹ د سیم ټي اینڈ پی د ټولو سیم دی که نه دی ایکول والوم هم سیم دي نو دا به چې ډفرنٹ ګیسز آل ګیسز ما ویلي تاسو ډفرنٹ ګیسز یاد کړئ دا دغه به نور هم مزیدار شي خو آل کې هم ټول شامل شو ټول مطلب ټول ډفرنٹ نو څه به ټول ګیسز چې کوم دی کنټین ایکول نمبر اف پارټیکلز دلته به نمبر اف پارټیکلز یا نمبر اف مولز به بیا اټومیټیکلی برابر وي دا خو شوله چې دا هر څه برابر نو پارټیکلز به یو عمري یعنی ایکول به وي خو په څومره کې به څومره وي د دې لپاره موږ ته د یو شارټ ایکسپریمنټ ضرورت دی هغه خلکو کړی دی نو ایکسپریمنټ دا ولیکئ چې it has been experimentally determined د دې لا په تناظر کې خلکو ایکسپریمنټ کړی دي نو دا غي نه معلومه شوی دا it has been اوس دا ټي ان پی چې موږ یادو دا خو یو څه یادو چې ویلي کوم نه دا ورکړي نو خلکو چې کوم ایکسپریمنټ کړی دی په خاص حالاتو کې کړی دی خاص حالاتو ته څه وایي چې پریشر به دومره ټمپریچر به دومره دغه ته ایس ټي پی ویلې ده زم پوهه کوم it has been experimentally determined دا خبره experimentally determined شوی دا that at STP وس STP څه شی دی زم پوهه کوم بریکټ کې به ورته ولیکو STP نه مراد څه شی دی STP یعنی سټانډرډ ټمپریچر اینډ پریشر سټانډرډ مقصد ته وایي چې کله ټمپریچر 0 ډیګري سي یا تاسو ویلی سئ 273 کیلونی ټمپریچر خو وشو او پریشر څومره پریشر 180 ام چې کله دا حالت دې د STP وایي چې پریشر 180 ام او ټمپریچر څو یعنی دا شی 180 ام یو داسې د ټولو لپاره 180 ام یو دا شی د ټولو لپاره 0 ډیګري سي یا په دې بل سکیل باندې 273 کیلون وي په داسې حالاتو کې نو څومره اوس اماونټ ته ګورئ it has been experimentally determined that at STP په STP خو تاسو پوه شوئ 1 mole of any gas relationship دا دی اوس وروتو of any gas occupy 22.4 dm cube ته تاسو لیټر هم ویلی شئ یو مول دی که هر یو ګیس دی دا فرض که دا تاسو وایئ دا یو مول دی صحیح ده خو دا دی وله شی واستو 180 ام او دا دی وله ټولو 0 ډیګري سي 273 نو والوم به په خپله معلوم شي دا ټول به بیا په دومره پریشر ساتلو کې والوم څومره ساتي 22.4 خو شرط به دا چې دا پریشر بلته څه ډسپلی کېږي 1 ٹھیک دا به هم 1 ډسپلی کېږي او دا به هم 1 ډسپلی کېږي او تا به اغستې څومره 1 مول اغستې نو والوم یې ټول عمر دا به بیا څه شي د دې وي ویلي اوس موږ سره راغله وختې خو موږ هسې خبره کوله ځکه چې کوانټټي فکس کړې نه وه اوس خو کوانټټي فکس شوه پریشر فکس شو ټمپریچر فکس شو نو او نمبر اف مولز فکس شو نو والوم به په خپله اټومیټیکلي معلوم شي دا ځای به بیا څومره دا به 22.4 نو د هر یو ګیس که هغه SO2 دی او که هغه ماده چې کوم لیکلي H2 دی H2 ته که تاسو ماسونو ته وګورئ نو د ماس څو دی تاسو ته پته دا به 2 ګرام وي دا به 28 ګرام وي صحیح ده او دا به سوی 16 ګرام دا د یو مولر ماس دی که نه که زه یو مول یادوم نو ماسونه یې بدل دي ماسونه څه شی دي بدل دي دا سپک دی بیا ورپسې دا دی او دا د ټولو نه دروند دی ټیک شوله نو ماسونه یې بدل دي خو والوم یې ایکول اکوپای کړی دی ځکه چې پریشر اینډ ټمپریچر سیم دي او چونکې یو مول دی نو دغه والوم به څومره 22.4 ډي ام کیوب وي دې ته موږ مولر والوم وایو مولر والوم څه ته وایي د یو مولر ماس څه ته وایي د یو مول ماس ته نو مولر والوم به څه ته وایي د یو مول والوم ته خو یاد ساتئ حالات به ورسره لیکئ ځکه چې حالات تا کوم استعمال کړي دي STP نو هر یو ګیس یو مول په دې حالاتو کې 22.4 ډي ام کیوب والوم اکوپای کوي this volume is called دی والوم ته موږ څه شی وایو this volume is called
یو مول اکوپای کړی دی نو مولر والوم از کارډ مولر والوم او دا به سره لیکئ اټ اس ټي پی تاسو څوک ته پوښتنه وکړي چې د فلان ګیس مولر والوم څه دی نو ډایرکټ به 22.4 نه تر څو چې سره هغه اس ټي پی نه ویلي ځکه چې په اس ټي پی باندې 22.4 دی که دا ټمپریچر زه لږ سیوا کړم د 0 نه 25 ډیګري سی کړم پریشر د خیر دغه 180 نو بیا خو روم ټمپریچر شو بیا ته آر ټي پی وایي نو بیا به 22.4 نه بیا به 24 ډي ام کیوب ځای نیسي ځکه چې ګیس په ګرمولو سره څه شی کېږي ایکسپینډ کېږي یا کېدای شي د 0 نه کم په ماینس کې ماته څوک ټمپریچر یاد کړي بیا به د 22.4 نه کم وي لہذا چې تا نه څوک هم تپوس کوي چې مولر والوم ویلیو راته و څومره ده نو 22.4 خو په اس ټي پی باندې په څه باندې په اس ټي پی باندې ټیک شولا چې حالات چینج کړي نو د دې نه کمېدلی هم شي او د دې نه سیوا کېدلی هم شي او د دې نه کمېدلی شي ډیپینډ کوي چې ته پریشر څومره ساتي او ټمپریچر خو دا خبره کنفرم ده چې په دې حالاتو کې په 0 ډیګري سی یا 273 کیلوین او په 180 ام پریشر باندې یو مول به د هر یو ګیس څومره ځای نیسي 22.4 डी एम क्यूब and this is called molar volume at STP دا به ټول نه امپورټنت ده په STP باندې نو په STP باندې زموږ سره د مول یو نوې ډیفینیشن راځي تاسو ته ما ویلو چې د مول به تل ډیفینیشن مارکیټ ته راځي نن هغه ورځ ده نو د مول نوې ډیفینیشن څه دی مول یا نمبر اف مول لیکي چیرته څنګه لیکي مول د ګیس یاد ساتي دا صرف د ګیسز د لپاره چرته دا شی په سالیډ او په لیکوډ باندې اپلای نه کوي دا صرف د ګیسز لپاره د مول ډیفینیشن دی نو مول څه شی شو مول اصل کې شو والوم دلته وکړه دلته ماس ان ګرامز اوس موږ د والوم خبره کوو نو والوم ان ډي ام کیوب څنګه چې ماس د لپاره د مول د لپاره تا ګرام فکس کړی دی یاد ساتئ ماس چې کله په ګرامونو کې والي او په مول ماس یې ډیوایډ کړي دې ته مول وایي او که په کیلوګرامو کې دی واخلو بیا ورته کیلو مول وایي بیا ورته څه وایي کیلو مول ورته وایي نو دغه شان دلته هم یونټ سپیسیفای کې مول د لپاره د والوم د ګرام سبسټیټیوټ څه شی دی ډي ام کیوب دی نو ډي ام کیوب باندې ها بل یونټ میټر کیوب بنا لی بیا به کیلو مول شي بیا به څه شي کیلو مول نو ډي ام کیوب منګلو ها والوم ان ډي ام کیوب ډیوایډډ بای مولر والوم ډیوایډډ بای مولر والوم کدا فارموله رچا نه خو خان والوم ان ډي ام کیوب خو موږ نشو چینج کولای دا به موږ لرا کړی یا به موږ نه غوښتي ټیک شولا دا خو موږ سره فکس ده نو تاسو د دې ویلیو تاسو لیکلی شي آر یا د سی په سی ولیکئ والوم ان डी एम क्यूब د دې شي په ځای باندې تاسو 22.4 डी एम क्यूब مولر دی کنه نو دومره डी एम क्यूब پر مول څنګه چې د مولر ماس یونټ او ګرام پر مول دا والوم دی نو डी एम क्यूब پر مول فارموله دا خودل تلګه اسانه شو ویلی پکې رااله خو یاد ساتئ دا به څه شي په اس ټي پی باندې دا فارموله کار کوي که په اس ټي پی باندې نه نو بیا دا ویلیو کار نه کوي هم دا فارموله په څه باندې کار کوي اونلی اټ اس ټي پی دې فارمولې څخه مجبورې نه دی هغه دا دی چې اټ ورکس اونلی اټ اس ټي پی او بل مجبوری دا چې اټ از اونلی فار ګیسز دا سره لپاره دا یاد ساتئ دا پرټ مین لیکما اټ اس ټي پی وای دا خبري دا فارموله به کار کوي په اس ټي پی باندې او اونلی فار ګیسز د چا د لپاره د ګیسز د لپاره اس ټي پی باندې ځکه ولیکل چې تاسو کې 22.4 بیا لیکي صحیح ده او قبل والومي نو بیا هغه والوم دلته پټ کولای شو حالات به اس ټي پی نه بیا 22.4 چینج وي څنګه چې تاسو ته ما ذکر وکړو نو دا د مول نوې ډیفینیشن موږ ته مخې ته راغلی دا ټول خبرې ده سپه بارکه کیلکولیشنز انوالوینګ ګیسز ټاپک آسان دی څه مشکل نه دی دا اصل کې موږ وایو سټایکومټري اف ګیسز په لنډو الفاظو کې ته وایم چې په هر یو ریاکشن کې لیکوډز اینڈ سالیډز نه وي شامل په ریاکشنو کې ګیسونه هم شاملې درې نو د ګیسونو سټایکومټري لږه بدل ده څنګه بدل ده ګیسونه وزن کول دا ګران کار دی په مقابله د والوم معلومول د لیکوډ او د سالیډ لپاره وزن کول آسان کار دی نو د ګیسونو لپاره به موږ څه شي له ترجیح ورکوو والوم له ترجیح ورکوو خو والوم له ترجیح ورکړه نو د ماس خو زما سره د نمبر اف پارټیکل او نمبر اف مولز تعلق د مخکې نه اسټابلیش شو دې ځکه زموږ سره تعلق نشته دی موږ سره تعلق نشته زموږ یو مجبوری ده موږ ته پکار دی څه شي ریلیشنشپ بټوین والوم اینڈ نمبر اف مولز یا نمبر اف پارټیکل په منځ کې ریلیشنشپ پکار دی نو دغه ځکه موږ چاته आवाज وکړو مستر ایوګیډرو صاحب ته आवाज وکړو نو د هغه د لانم هیلپ واغست هغه دا ویل چې ټینشن مالای کچرتا pressure or temperature same be no equal volume of gases will automatically contain equal number of particles یا equal number of moles په دې موږ تجربه وکړو او تجربه نه ثابته شوه ک ټي دی دای او پی دی دای نو د یو مول والوم د هر یو ګیس به څومره 22.4 او دغه لمنګ نوم ورکو 22.4 لمنګ نوم ورکو 22.4 डी एम क्यूब د مولر والوم خو یاد ساتئ په اس ټي پی ځکه چې حالات زموږ څه دي اس ټي پی دي That's it. نور پکې څه نشته د مول یو نوې ډیفینیشن رااله یعنی مولز په دې طریقه د ګیسونو لپاره په مولز د معلومه وي
د لیکوډ او د سالډ د لپاره به مولز داسې معلوموي. بس دغه ډیفرنس وو د سټایکومټري اف ګیسز او سټایکومټري اف لیکوډز اینڈ سالډز. دا ځان سره نوٹ کړئ او په دې باندې به بیا یو څو وړه نومریکلز کوو. خو همدا داسې ها تاسو پته ولګېده چې د ټاپک مقصد څه دی او کول څه پکار دي. نو ټول کنسپټ تاسو ذهن ته راغلی. اوس په یو نومریکل کوېسچن کوو. یو نومریکل کوېسچن کوو نو زه به داسې تاسو ته یو دا پوینټ آوټ کوم چې د دې بعد به بیا تاسو دې خوا راځئ ښه چې کوم هلکان خپل نوټس جوړول غواړي د وایټ بورډ نه. نو راځو څه پې کوو یو نومریکل کوېسچن پې کوو. هغه کوېسچن څه شی دی؟ ایگزامپل نمبر 1.9 1.8 تاسو پرون ویلې دی لیکچر کې ښه پریویس لیکچر کې 1.8 مونږ ویلې 1.9 به ونیو. 1.9 مونږ ته څه وایي؟ مونږ له یو ایکویشن راکړی دی او هغه دا دی چې سلفر ریاکشن کوي د اکسیجن سره او مونږ له څه راکوي SO2 ګیس راکوي. ټیک شوله. تاسو ته د یاد دي چې سلفر سالډ وي. سلفر څه شی وي؟ سالډ وي. دا ګیس دی او دا هم څه شی دی؟ ګیس دی. نو موږ به څه وایو؟ کیلکولیشنز انوالوینګ ګیسز یعنی سټایکومټري انوالوینګ ګیسز یا سټایکومټري اف ګیسز وایو. کوېسچن څه دی؟ کوېسچن دا دی چې سلفر according to the following equation sulfur burns څنګه چې کاربن سوځي او کاربن ډای اکساید ورکوي دغه شان سلفر سوځي د اکسیجن په موجود کېږي burns and give SO2 سلفر ډای اکساید ګیس موږ ته راکوي. 15 gram of sulfur is burnt. What volume of SO2 is produced? ډېر ښکلی کوېسچن دی. همدغه د سټایکومټري اف ګیسز په حواله سره دی. موږ له ایکویشن راکړی دی وایي سلفر سوځو د اکسیجن ګیس په موجودګۍ کې او سلفر ډای اکساید ګیس جوړوي. دا راته ووایه که زه چېرته 15 ګرام سلفر وسېږم نو دا به څومره د ده څومره والوم به جوړ شوي. ټیک شوله. نو د ګیس والوم یې رانه غوښتی دی. صحیح ده. د کوېسچن ته م ګورئ. دا کوېسچن به زه څنګه سالو کوم نو ډیټا ته لاړ شي. صحیح ده. ګو تاسو د کوېسچن ته وګورئ. د کوېسچن کې به تاسو ته خامخا لیکلي ایټ STP. څه به یې لیکلی؟ ایټ STP. ځکه چې STP نه مینشن کړی نو بیا موږ سره کی نشته دی. دا کی که زه استعمالوم دا کی دا فارموله دا په STP باندې کار کوي ښه. نو دا ریاکشن شوی دی په STP باندې ښه. ډیټا ځان سره والئ. ډیټا خو ډېر اسان ده. ټول ناول خو ځان ته ایکویشن ولیکئ. سلفر پلس O2 میلاو شوي دی. موږ ته څه شی راکوي؟ SO2 سلفر ډای اکساید راکوي. موږ ته پته ده چې دا سالډ دی. دا څه شی دی؟ سالډ. this is gas. زه د ایکویشن د دې کوېسچن نه مخکې ځان ته ریډ کوم چې ایکویشن ماته څه وایي. ایکویشن ماته وایي که دا کې سالډ دی د سره ماس خوند کوي 32 ګرام سلفر. یو مول دی که نه نو 32 ګرام دا هم یو مول دی. صحیح شوله. نو دا به زه ولیکم 22.4 dm3 ځکه خو ماته پته ده STP ده نو یو مول څومره ځای نیسي 22.4 dm3 او دا څومره جوړیږي 22.4 dm3 په دا جوړ شوی. دا خو د تپوس نه مخکې ماته ایکویشن وویل چې قصه داسې ده. ټیک شوله. اوس راځو زما نه تپوس څه کړی. ماته وایي چې نه 32 ګرام زموږ سره نه دي. موږ سره څومره دی؟ 15 ګرام. څومره دی؟ 15 ګرام. د اکسیجن وایي څه کمی نشته دی. اکسیجن ټینشن مال د اکسیجن ذکر موږ دلته نه کوو ځکه موږ نه تپوس د اکسیجن نه دی کړی. د ده والوم راته وایي دا به څومره جوړ شوی په dm3 کې. نو یو شي ماس یې راکړی د بل والوم غواړي. دا تاسو سره اصل کې نوی کنورژن رالی. هغه څه شی دی؟ ماس والوم کنورژن شو. څنګه چې تاسو مول کنورژن مول ماس کنورژن دا به څه شو؟ ماس والوم کنورژن شو. دا کوېسچن به زه څنګه سالو کوم؟ دې سړي ته به زه ووایم چې په دې 15 ګرام زه نه پوهېږم ځکه چې ایکویشن زه کله ریډ کوم نو زه په مولز کې ریډ کوم. 1 مول دا 1 مول د سره میلاویږي او 1 مول مالا دا راکوي. نو 1 مول ماته پته چې د 32 ګرام برابر خو دا راته پته نشته چې دا 15 ګرام څو دی. تقریبا نیم مول خواوشا به وي که تاسو اندازې ته وګورئ. د ټول ناول کار څه وکړی؟ د ټول ناول کار دا وکړئ چې مولز آف سلفر معلوم کړئ. کوم 15 ګرام چې دی استعمال کړی دی نه ځان له مول جوړ کړئ. نو 15 ماس ګیون ماس ډیوایډډ بای مولر ماس دغه دی که نه 32 ګرام پر مول. دا یو مول ماس دی او هغه ګیون ماس دی. نو دا به د سره کټ شي
تاسو سره به څه شی راشي تاسو سره به راشي دا 15 ګرام په دې زه نه پوهېدم د دې نه ما سره مول جوړ شو دا 0.469 مولز دا شو مولز نو که تاسو فکر وکړئ دا 15 ګرام ما کنورټ کړو مولز ته اوس به ایکویشن ته راشم اوس به د بیلنس کیمیکل ایکویشن نه تاسو کوم نور پکې څه ګران څه نشته ری فرام بیلنس کیمیکل ایکویشن ما ته څه وایي فرام بیلنس کیمیکل ایکویشن 1 مول ورکوي 1 مول ورکوي نو دا دومره مولز به څومره ورکي خو دومره به ورکي صحیح ده نو 1 مول اف یا په فارمولا باندې وکي په څه باندې وکي په فارمولا باندې وکي کراس ملټیپلیکیشن باندې کیږي په فارمولا باندې وکي صحیح ده نو ما سره مول شته ده خو والوم ته معلومه نو څنګه به معلومه دلته ګورئ نو مولز برابر وي والوم ان ډي ام کیوب فارمولا ستاسو مخې ته ډیوایډډ بای چونکه حالات اس ټي پی دي نو مول والوم سره لیکم خو 22.4 डी एम क्यूब पर मोल به ولیکم دا مول والوم دی کنه نو مولز خو زما سره شته دی دا دي اسیم مولز دي او ډیوایډډ بای والوم ان डी एम क्यूब डिवाइडेड बाय 22.4 डी एम क्यूब पर मोल نو خدا شی معلومه نو دا با زما سره شي والوم ان डी एम क्यूब बस सर बराबर शी 0.469 मोल्स दा वापस दे फरवाड़ी 22.4 डी एम क्यूब पर मोल نو مول به د مول سره ختم شي په خپل ته والوم جوړ شو دینه بس تاسو سره شي 10.51 डी एम क्यूब ٹھیک شو نو ډیر آسان کوېسچن څه مشکل نو تاسو له درکړې دی ایکویشن یو شی درکړې دی او بل شی درنه غواړي خو یو درکړې دی په ګرامز کې سالډ دی او د بل شی والوم درنه غواړي او هغه څه شی دی والوم درنه ځکه غواړي چې هغه ګیس دی نو که تاسو دا کوېسچن څو الټا کولای شي دومره والوم مې د واغستو صحیح ده او مات مې کو دنه به 100 ګرام دا جوړ شوی ډیکمپوزیشن کې تا کوېسچن هم الټا کولای شي ها خو که ګیسز ډیل کوي نو اټ از ګډ اټ از بیټر چې څه شی وکړي ډیل دیم ان والوم انسټیډ اف ماس نو دا یو وړو کوېسچن دا سره نوٹ کړئ آسان کوېسچن دی څه مشکل نه دی په کراس ملټیپلیکیشن هم کولای شي د دومره نه دومره جوړیږي نو د دومره نه به څومره جوړ شي صحیح ده که ځینې هلکان وایي چې دا سر شارټ راته وکړه دا کوېسچن خو ډېر آسان کوېسچن دی نو آسان کوېسچن دی خو په دې طریقې وکړئ O2 او موږ له څه راکړئ SO2 نو شارټ طریقې دا که تاسو وګورئ دا 1 مول دی دا څه شی دی 1 مول دی او دا ستاسو سره 1 مول دی دته خو موږ ماس اخیستی دی ټیک شوله 32 ګرام دا 32 ګرام نو دا به څو جوړېږي 1 مول اسیم په اس ټي پي باندې دی کنه او دا خو ګیس دی نو دا به ځای به څومره نیولی 22.4 डी एम क्यूब نو د 1 مول نه څه شی جوړېږي 22.4 डी एम क्यूब جوړیږي تاسو سره اوس 1 مول نه دی کنه تاسو مول څه شي دی تاسو کیلکولیټ کړئ 15 ګرام یې غسته او چې کله 32 ګرام به یو مول نو دا خو 15 ګرام دی څومره دی 15 ګرام دی د 32 په ځای باندې 15 ګرام مول څه شي دومره دی نو د 0.469 نه به څومره جوړ شي نو په کراس ملټیپلیکیشن دی قصه راځي هم دی زیله قصه راځي هم دی زیله هم د قشان تبتی دا کی انسر بم دغه نو که شاټه کوي د یو مول نه 22.4 یو مول دا دی کنه 22.4 ته جوړیږي نو دومره مولز نه به څومره ډایرکټ به डी एम क्यूब په کراس ملټیپلیکیشن باندې راوباسي نو شارټ هم کیږي او کدا سي فارملی کوي نو بیا باقاعده بار فارموله استعمال کوي فارموله هم دغه شي نه جوړه ده نو کله چې هغه اپروچ خو هغه اپلای کوي او کله چې دا خو دا اپلای کوي ځان سره نوٹ کوي او بیا مخکې ځوخه خا د एग्जांपल नंबर 1.9 نه بعد زو एग्जांपल नंबर 1.10 یا 1.10 تا دیکھیں سو دیکھیں میرا خاصه کوېسچن درکړی دی ریاکشن یې درکړی دی چې هایدروجن ریاکشن کوي د Cl2 سره صحیح ده او موږ له سره راکړی HCl راکړي 2HCl راکړي کنه راکړي صحیح ده نو دا یو چې کوېسچن ته لګورئ واټ والوم نو ډېر آسان تاسو کړی دی 10 डी एम क्यूब HCl څه جوړوم د لپاره به Cl2 څومره والا
آسان تاسو دومره لیکل ته ضرورت 10 डी एम क्यूब دا جوړو ما دا بولا څومره والم اول ځان ته د ایکویشن ریډ کړئ ایکویشن تاسو ته څه وایي ایکویشن تاسو ته دا وایي چې دا 1 مول دی دا څه دی 1 مول بای د وی د هایدروجن د لیکلو څه ضرورت نه ده هایدروجن موږ ته یاد کړی موږ ته Cl2 یاد کړی خو وی لیکي دا هم 1 مول دی او دا څو مول پروډوس کیږي 2 مولز پروډوس دا خو ما په مولز کې خبره وکړه چونکه دا خو ګیسز دي دا هم ګیس دی دا هم ګیس دی او دا هم ګیس دی نو دا اس ټي پی باندې سم دی نو ته به څومره ځای نیولې 22.4 والوم یې څومره دی 22.4 डी एम क्यूब او دا څو دی دا اصل کې 2 والوم دی دا خو ډبل دی نو دا بشي 44.8 دی لبا په 2 کې زره ورګي 8 डी एम क्यूब نو زما سره خو کیږي دا 22.4 چې نو دا 44 جوړیږي یعنی چې دا یو نو دا 2 جوړیږي تاسو یې نه کني نه ډبل جوړیږي نو زمانه څه غوښتې دي ما ته وایي مونږ 10 डी एम क्यूब دا جوړو څه جوړو دا 10 डी एम क्यूब جوړو دا راته وایي چې دا به مر رسوم راغسته دا خو ډېر اسانه شول هغه چې ډبل دا نیم لګي نو د 10 نیم څه شه دی 5 نو په کراس ملټیپلیکیشن باندې وکړي نو تاسو به ځان ته ولیکئ چې فرام د بیلنس کیمیکل اکویشن فرام دی بیلنس chemical equation के तासु तखकारी we can see the balanced chemical equation tells us मंग तसो वही चे 22.4 डी एम क्यूब दस युवली के डेर मजेदार शी for 44.8 डी एम क्यूब ऑफ 44.8 डी एम क्यूब ऑफ HCl we need मंग तो सुमर ज़रूरत दे द क्लोरीन 22.4 डी एम क्यूब ऑफ क्लोरीन दा मंग तो ज़रूरत दे कने दे नो मंग ना 10 वाड़ी so for 10 डी एम क्यूब of HCl we will need sumra we don't know again cross multiplication zamang sarvarashi for this will be volume of HCl volume of Cl2 required volume of Cl2 required sumra pakar de अलग چې د 44 د پاره 22 یعنی د دومره د پاره څومره چې غواړم دا غي نیمره د پکار دی دا کلورین د طرف ته شي سی لا طرف ته کلورین دیګن نو دا 10 شو نو دا اتوماتیک نو انسر هم تاسو مخکې نه پته ولګی چې 5 انسر دی سیدا والوم اف Cl2 ریکوایرډ به موږ سره څه شي 22.4 डी एम क्यूब ضرب multiplied by 10 डी एम क्यूब divided by 44.8 डी एम क्यूब د مس دی بیوټی ته وګورئ نو یو डी एम क्यूब به یو डी एम क्यूब سره کټ شي صحیح او د دینه بس تاسو سره شي 5 डी एम क्यूब 5 डी एम क्यूब نو ډېر آسان کوېسچن و جسټ که تاسو لږ هم سوچ وکړئ نو وداوټ کیلکولیشن تاسو ته د انسر پته لګي صحیح ډېر ایزي کوېسچن و دغه شان کوېسچن هم تاسو د کورس حصه ده نو موږ به ورله ټایم ورکوو د نن لپاره همدومره سبا به انشاءالله د نوي لیکچر سره حاضرېږو الله حافظ and see you in the next class